دوستانو په لنډی کوتل بازار لوی چې کم جامع مسجد دی په دې کې هم په لاس کې مدي 15,000 روپۍ او دا وی د دلته خادمو ابراهیم خدای پاک جنتونه نصیب کا همدې جمعات ډېر خدمت بیا کول او صفائی بیا کول او دا مسجد چې پړکېده یا پړکګي اوس هم نو دی شاته د خادم لاسی او روایتو کې څو ځله دا خبر راغلی چې یا عالم شاه یا طالب علم شاه او یا خادم شاه نو ثابتگی چې د غدریو ډېرې لوی درجی خو ناڅاپه پیښه وه حادثه وه ګیس پرا ډز والو وفات شو هغې نه بعد خادم تنخوا ګوره نی خادم داسې وسایل او ذخایر هم نی بس خدمت کچا بوله 2,000 اور کولې چې 8,000 واړه واړه بچی ته پاتې شو ډېره ښه خبره ده چې یو بچی یا زوی دی ابرار چې همدې جومات کې اوس الحمدلله حفظ کوي او په اومه سپاره کې شو انشاءالله انشاءالله چې کال کې دننه به هغه نه حافظ جوړي حافظ به تر جوړي او تاسو ټولو ته به دعا کوي. بیا چې کله حادثه وشي نو بیا مونږ او تاسو دا ذمواري ده چې یتیمانو پرورش وکړو. نو الحمدلله مونږ یو ځوان دی د خوږهخېلو ابراهیم بچولا یعنی یتیمانو لا هره میاشت 15,000 روپۍ را لګي زه په دې مسجد کې دا دعا وکړم چې خدای پاک یې ولا اجر هم ورکا. ابراره راشه ابراره راشه السلام علیکم. ما ته راګوره څو یمه سپاره کې شوې ومه کې ماشاءالله ما کال کې به درنه حافظ انشاءالله پیسو باندې کار شي تشه تشه پاخلی کوډی پورا چنی بولی دا وشمره د سره پلاس را ولا ساده وشمره دا 15,000 روپۍ دي او مونږه کار شې دی ما ذکر وک چې حساب کتاب سره کوو الله په کور کې کوو چې امانت کې خیانت و نشي څو دي دعا ورته وکړه مغفرت نصیب کا خدای دې اجر ورکړي. امين ډېر اجر د الله ولا ورکړي هم په دنیا هم په آخرت او استاد هم خدای لوی کا خدای دې حافظ کا. مینوالو خپل بچی جمعاتو تر ولګي خپل بچی حفظ تر ولګي خپل بچونه عالمان جوړ کړای ګوره څلور پنځه بچی د چی خیر دی یو دوه انګریزي تعلیم هم وی پروا نه کا. ابراهیم ډیر بختور دی چې دا یو زو یا دا یو حافظ جوړگی او هم دې جمعات کې جوړگی چې کم جمعات کې د شهادت نصیب شوایو نو خپل بچو ته قران ورزده کړای خپل بچو ته علم ورزده کړای ادب ورزده کړای دا سه تاکید ورته وکړي چې غلطو خلکو نه ځان وساتي غلطو ځایو کې ناشته پاسته نه کا خ تربیت یې وکړي تاسو ذمہواری ده او کم یتیمان چې مونږ سره دی هغه الحمدلله مونږ ذمہواری ده الله پاک به حفاظت کا غلا اسباب مونږ دی خوګه خیل ځوان غوندې خلکو په ذریعہ برابر شوی نور وازو نصیحت ورته مونږ کړو او الحمدلله مونږ ټول یتیمان ډیر زیات اوبیډینټ دي ډیر زیات اوبیډینټ دي ما په مخ کې ډیر نرم لهجې سره ګړګي بلکې خبرې هم نشي کړای ډیر زیات قدرم کا او دلته کې سکول لمځي او مدرسې لمراځي خدای پاک دې ملګری دغه خیرات صدقه زکات قبول کا الله دې په دنیا او آخرت کې اجر ورکا مونږ سره. امين ثم امين خوشاله اوسه.